مولانا رومي چې مجنون ناشته بزمکا او ګوتا کلام کړی دا او لیکي چې لا اله لا اله لا اله ته سړی په تیری او ورته وایي چې تاسو کې او مجنون لیونیا دا څنګه عملي کې په دې خاورو مجنون ورته داسې ګور ورته وایي چې د لیلا د نامې مشق کوم مشق څه ته وایي بڼو کوي نو زه پې څه پوهېږم په یو شي دورهیي کول بار بار هغه ویل چې رانه هیر نشي پوښتنه کوي دا څه کې نو دی ورته د لیلا مشق نامې مشق کومه چې رانه چېرته هیره نشي او په دې څه کې لیلا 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 په ځمکه باندې لیکې لګیا په دې څه کې نو دی ورته وایي څه کې په دې څه کېږي خپل زړه له تسلي ورکوم خپل زړه له دې تسلي ورکوم مجازي عیشو اوس مجنون د شپې ناست دی نیمه شپه ده دنیا اوده ده او د ویښ عزیزانو د دغه خوند نه خدای خبر کا چې دا په نیمه شپه کې د الله او د الله د بندگانو همراضي کی نیمه شپې نه چې شپه واوړي الله د دنیا اسمان ته تشریف راوړي ما یلیکو بشانی او ملائکو ته وایي چې زما د بندگانو منځ کې دا ټولې پردې لرې کړه نو الله په خپله دغه ټایم کې آواز کوي هغه آواز الله والا اوري څوک شته چې دې وخت کې څه وغواړي او زه یې ورکړم مجنون اوس ناست دی اے زما بے نیازه خدایا اے زما د لوی شان مالکه خدایا خدایا دا زما نامه دی مجنون ولی خدا او زما دا زړه کې د لیلا مینه ولې اچولې اوس دې یو ټکي د خیال چې دا ولې ټکي خدای پاک ته سو کولې شو ولې ولی خدا یاد چې عشاق ته د دې اجازه دي عشاق ته د دې اجازه دي ولې زمانہ مو مجنون کړه او دا د لیلا عشق د زما په سینه کې ولې اچولې دی ولې ټکی خدای له خوان ورک आवाज ورته وشو چې اول ورته आवाज څه شو او ملنګ او مجنون په خاورو کې پروتا دا د لیلا کار نه دی دا زما کار دی چې دا ستا نامه مې لیونی خدا او ستا په سینه کې مې د لیلا عشق اچولی دی دا ستا کار نه دی دا زما کار دی او ولې مې دا کړي دي ځکه چې د لیلا په مخ کې زما د حسن چمک دی نو ته چې د هغې په مخ مینې ته په حقیقت کې په ما مینې ما په خبره پوهېږئ هر ښایسته شي باندې چې سړی مین شي دا په حقیقت کې په خدای مینې دي ځکه چې دا ښایسته جوړ کړی چا دی د لیلا حسن زما د نور عکس دی نو ته په ما مینې په لیلا مین نه مجنون وی ښه یا الله چې په تا مینې مو بیا په لیلا مین نیم که دا د ځمکې په سر ټوله دنیا په ما آفرین ووایي لیکن زه چې هر کله خدای است د دې مخکې ستا د نور تجلی ده نو د دنیا په آفرین مې پروا نشته دې نه پس به زما لوی صفت چې دی د لیلا کنزل د لیلا کنزل چې دي دا به زما لوی صفت اوس معشوقې کنزل او دې ته صفت ویل دا د یو بل عاشق خبره واورئ د یو بل او ته چې په چا څوک د خوښي او ډېر پې مینې او ته هغه ځای ته ورشه او ځان د ډېر ډولۍ کړی او ورشه او هغه دله سم لاسم در نه کړي او داسې تندی تروش کړي کېنه هلته پاتې به شي هلته هسې وایم چې پاکستانی غوړ دې ځان نه جوړ کړی که نه پاکستانی چې دي دا لواڼی غوا دي لواڼی غوا په رنګ ډېره ښایسته وي لکه نواز شریف چې ښایسته دی
پرنګ ډیره خیسته خو پای پکې ګوټم تاسو خیال راغی نو دا د لوانستان غواګانې چې یو سړي ځای ته ورشي هغه دا څوک دی دا زما انګریزي خوان چې فرینډ دی او دا زما دوست دی او جامي دوست مې دی او پلانې دی او ډینګړی دی نو او تا ورشه لاس در کې سامان کوم جوړې تکړه خې هلته کې نه لکه دلته بل ور د وجرې نه سړی راوته نه راوته مالوالي ول زه خو په ډېر لوی تمر غلم چې دا زما دوستان دي او د سلفت را نه مالی له خو د نفس اپریشن وشو ولی مالدازان د سره اګمال کړي او دنه لفت ملاو نشو مالی له د نفس اپریشن اوس عاشق سره چې د معشوقي ترخی خبري هغه ته څه وایي دینا پس یا الله چې ستا د نور تجلی د لیلا په مخ کې نو د دې کنځلې بز دینا پس تا مدح او تعریف کړه یو عاشق بل وایي اے د سحر بادا کزما د یار په کوڅه کې تیرې دلې او دلې دو نو لګ زما حال ورته وایا خاور کې پروت دی لاسې بالغ کړی دی او د سحر باد سره خبرې تو سحر باد سره خبر باندې په ایمان وې روټي خلاص کوئی نه د سحر باد سره خبر باندې اے د سحر بادا کزما د یار په کوڅه کې تیرې دلې چرته دی ولیدو نو لګ زما حال ورته وایا لګ ورته او دا ورته وایا تعالی سپلا درځي چې په خپل هجران کې ما سوځي او کته زما پسوځي دو خوشاله ما دې په خدای قسمی زستا د لاس پور کې پروت خوشاله ما وګورا داسې چرته شي چې یار را پاس یار پور کې واچي او غیار به خوشحالي پور کې وای ابراهيم عليه السلام پور کې چا چول نمرود سو کو چې ابراهيم پور کې واچول جبرائیل ورته راغی چې پټاله کینولو ورته ورتیکا کولو جبرائیل راغی ول څنګه چالو کوم ول ز خپل کار کوا نمرود څوک دی چې ما پور کې واچي چې څوک میاچي هغه پوهیږي او کار پوهیږي چې د اور د منځ لیکو او تاله والو په تور باندې د اور په دې منځ کې پریوت چې په لمبو کې پریوتو یکدم اور ته आवाज وشو یا نارو کولی بردم و سلاما اورا خبردار چوے نسوزے یخ او سالم گلزار پہ جوش اے بزرگ وہی کن ویلان دی دسرو گلونو باغ دے کلم بی دی دور لان دی دسرو گلونو باغ دے کلم بی دی دور پټال د مینې خطې دلیم تپوس مکوا لاندې د سرو ګلونو باغ دی کلم دی دور پټال د مینې خطې دلیم تپوس مکوا ډېرو بسکلي وي خو موایا زما د سکلو قاتل ته دومره خندېدلی یم تپوس مکوا د یار د لاسه اور ګلزار ګڼي خلک نو مجنون ته به وایي چې د لیلا کنځلې څنګه مجنون په صفت ګڼي دا خو ته عشق نه دی کړی خوند خو د هغه وخت وي ورشئ دا تپوس هغه صحابهونه وکړئ چې کوم د جنګ نه پاتې شوي او پیغمبر ورته ویلي چې تاسو نه خدای خفه دی دوی لاړه او د مسجد نبوي ستنو پورې ځان وتړلو ویل والله که تر هغې ځان پرانیزو چې تر څو خدای ویلی نه او رسول الله پرانیزو دا عشق و مونږ خلک عشق څه پېژنو مینه څه پېژنو درد څه پېژنو درد غالبا اقبال شعر ده چې ایک اونگ سے دل میں اٹھتی ہے ایک درد جگر میں ہوتا ہے ایک اونگ سے دل میں اٹھتی ہے ایک درد جگر میں ہوتا ہے
मैं छुपके रोता हूँ जब सारा आलम सोता है। ये ऊन में पजड़ की उचती और ये दर्द में पजड़ की वो जब पट पट जाड़म पागा वक्त के वर्ता चिकम वक्त के टोला दुनिया उदई मुझे यीखे माशिके में जमा माशुकम यीखे न दगा वक्त के वर्ता जाड़ खुदा के दाद दर्द मुन के पैदा अवागा दरवाजे द सोमनाथ आगा महमूद गजनवी काबल तवड़ी द ज़ाहिर शाह पे वक्त की इंद्वान और खुशहालो द पारा वापस पे आगा दरवाजे वरकड़े खलक दाऊ उस हो वही ना आगा महमूद गजनवी पाते शवे ना अयास पे जुल्फो के आगा कोगवाले पात उस अयास संगाओ यार दा गुलाम द महमूद गजनवी गुलाम तो बादशाह पे मैनो द बादशाह डेर पा दा महमूद गजनवी चे पे कम औरस पे मंडई के खर्चे दो और कमी जामे दा गुस्ते न पेंसे नवे और पास बाड़ा हुआ लस्तूनी नवो दा जईने हु केड़ो पुंदे नवे पंज आवा पदे जामो के दे पे मंडई के खर्चे दे बादशाह त द गुलाम जरूरत शो दा गुलाम वर्तवा गस्तो वरे चे वरे दागा अखलाक और किरदार दासी चे महमूद गजनवी पे मैन नुजान सरा बे पतख केनोले गुलाम बे जान सरा पतख केनोले दे आया से चल करे चे आगा कमीस और परतुग और केड़ाए और आगा टोपाए आगा पे ओ बकस की खिवा और सहर बे बकस लरी को दे जामो ते बेदा सोकत और ब्या बतला चाहते शिकायतों को शैतानतों को चिजी दे आयाज स्ताद बादशाह लालूना और जवाहरात पटकड़ी दी और द कट सर ते बकस प्रोत ते पागी की ही दी और अरसहारी गुल वे खा बादशाह डेर खपश आयाज रो वक्तो वे दस्ता द कट सर ता बकस चे प्रोत ते दी की सिदी आयाज वर्तवे चे बादशाह क़िबला आलम दा कुंजी दा और जमालोई सादत बदाई चिदा बकस त पखपल लरे के हुए बलरा कुंजी दिवागस्त और बकस लवरा गए चे बकस प्राणिस्तो चिपकी गुरी अगर जोड़ पर तुक दे जोड़ कमीज दे आ जड़ा टोपाए दो जड़े केड़ाई दाप बादशाह वर्तद से के मैं दावली आयाजा वर्तल कुर्बान दे शमदा गजामी दी चिप मंडई के जप के खरसे दमा मादा जामिया गुस्ते और पमंडई के दमा बोली के दौलिला में दमा तावा गस्तम उस चिस्ता पतख नास्ते मोकम शाही लिबास में गुस्ते नुसाहर दा जामे उगोरम और जड़के हुए ओ आयाजा तपदी जामो के सवख के खरसे दिले उस द बादशाह लिबास और पतख नास्ते ऐसे न चे गुरूर दर किरान नशी अन सबा चे पैसे और सरराशी तो फिरौन बचे थे जुड़ सी कना नुजा अरसहर दा बकस की जामेज का गोरम चे गुरूर रा किरान नशी उस बायाज मुंग चरतना पैदा कहो महमूद गजनवी बकम देना पैदा कहो अबुल हसन खरकानी बकम देना पैदा शेख सादी बकम देना पैदा कहो और द शेख सादी अगर बचाए बकम देना पैदा कहो चे नवाब तवे चे काफिला रफ्तन दमा हम मेरा न बकम तो सर चला नुज़कई जिन वो गजनवी में तड़प रही न वो खम है जुल्फे अयाज में न वो हुस्न में रही शोखियां न वो इश्क में रही गर्मियां वो जो न थे तो कुछ न था वो जो न हो तो कुछ न हो जान है वो जहान की जान न हो तो जहान न हो जनाब रसूलुल्लाह खुद टोल कायनात जान दे उजड़ दे जड़ नहीं इसम गदीम से मिसाल पकम और हुजूर वफात शो यो सहाबी नास्ते पपटी के गोट कई चावरतवे सके यार दे वफात आगा
ګوډ چې پکې هغه ته څه وایي رمبې غونډه هغه رمبې پس مکه وویشت اسمان ته وکته چې اللهم اذهب بصري اللهم اذهب بصري كي لا ارى بعد محمد احدا خدای ما په دواړو سترګو ړوند کا په دواړو سترګو مې ړوند کا چې زه د رسول الله نه وروسته په بل څوک ونه ګورم پټي کې ناست په دواړو سترګو ړوند شو نو دا خلق صاحب حالو مونږ یو صاحب قال او صاحب قال چې دی هغه لاره نشي بیا مونته چې څو پورې صاحب حال شوی